او ارشد خان او عدنان خان ما ته وی چې شفیع الله یوسف زی ناسین انر د خپل پر ډیر د پرایټ خبره ده د خپل قومیت سره زوب لیکس کړم ډیر ما د پر اعزاز دی دي او د باغوی پر موږ ته څومره لانګ ټایم خبره وکړي هغه تاسو ولې د لوی یو کس سره فردر فردر موږ خبره وکړي تاسو خو بار بي کیو نه ځای کوله او زه په څه خپل د سره لګیا و ملک سټنډوم په کارې دي پروټین کمی و او په تاسو خپل د بار بي کیو نه ځای کوله سیم په غاړه ولاړ و وات د پښتنو د پاره با ډي پي او نه خان دلا پور کله دا چې یو کانفرنس ارنج کوي چې هغه د هغه ځینا خپل سوال جواب خپل مسلې د یو فورم په ذریعه حل کوي چې مختلف ټکونه تاسو هغه ابتدایي او سیستم د هغه له پوري ارمان لري د دې لپاره چې د پاره با د دې څه حاله سم چې زه ګورم چې کله زه سرپرایز روان یم یا ګاډه مې بدل کړی وي او په بل بیس کې ما او هلته ګورم د ما یو کانسټیبل ولاړ یو سم جی ور سفای نو داسې د سره مسافر دی او هلته ناست دی او د فیملی دلته ده هغه د خپلې فیملی فکر کوي هغوی موږ د ډیوټي ستاینه کوي هغه موږ خبرې لایک کوي هغه چې سری موږ دلته کار روان کړی دی بیا هغوی نه ما ډېره دا چا ګایډنس هم واخیستله ولې هغوی ته خدای ایکسپوزر ورکړی دی هغه ابراد ناست دی او ور دنیا ته ګوري هغوی چې کومې ما سره هغه ایکسپیرینس شیر کړي هغه ټول ان شاء الله موږ اډاپټ کړي او تاسو ګورئ په هغې باندې به هم ریزلټ راځي او هغه به ګوري چې دا خبره ما کړې وه دا ګایډنس ما ورکړې وه موسیقی بسم الله الرحمن الرحیم ګران قدرمن کتونکو د اماراتو د لسو ورځو ویزټ او الته کې د ډیسټریکټ سوات او د سوات اوسیدونکي د ډی پی او سوات شفیع الله خان ګنداپور سره خصوصي مینه هم په دې وا چې مختلف سټیپونه چې دی هغه غسته شو باغی باندې کار شو دغه پښتانه دې ته ډیر په نظر ګوري ډی پی او سره تاسو تر کله وایو او د دوبۍ کې تاسو پښتنو سره خبرې وکړې تاسو هغه هر سوالی دل په دومره لوی اعزاز چې تاسو ته ال تحصیل دی په دې سوای خوشاله اوسئ یو ری بیا تاسو په چینل باندې چې کوم تمره د مور اوورسیز پاکستانی دی په خصوص اوورسیز سواتوال د مور کمیونټی دا هغه ته سلام وایو او ډیر خوشاله سوما کریډیټ ګوز ټو سویل بادشاہ چې تاسو زله هغه سره کنیکټ کړم او په ویډیو کال باندې هغه سره خیر په خیر او سلام دعا او حال احوال سره ډیر خوشاله ډی پی او صاحب مختلف سټیپونه هغه د سوات د په بهتری لپاره دی نوې یو سټیپ چې هغه ډی پی او مان سره په هم کار کړی دی او تاسو به ماته چې دی او کې اند سپاټ راولېګو کم الکان چې دی هغه د ګرج ډیګری کالج سره یا چې دی کم دا میوزیک استعمال دی په دی باندې شکو الله خان اصل نظریه دا سومره زر چې دی په دی به کار کوي او په دی باندې ان شاء الله موږ اوس څنګه تاسو موږ ته پوینټ اوټ کړه نو په دی باندې موږ فوري تور باندې اکشن واخستل او ټول چې موږ چې د چمرې افسران دی هغه ته موږ هدایت جاری کړو او سه پریټن سه عمر تک کنوې کو چې چمرې د بوش سټوډنټس دي چې سکول ټایم نه بعد دوی به هغه یونیفارم هم ایون یونیفارم هم یو ډیګنیټی د هغه د پولیس یونیفارم دی هغه د آرمی دی هغه د کم فورس هم دی یا ایون کده هغه د سکول سټوډنټس هم دی هغه د پاره هم یونیفارم چې کوم دی هغه یو ائیډنټیفیکیشن دی دا سکول لوګو هم پاک باندې بدنامي چې هغه وید یونیفارم ته ګرځي لکه اوس کزه د یونیفارم سره په بازار سے چردا سی حرکت تو کم یادا سی په پبلک پلیس سے داسی حرکت تو کم نو د ټول پولیس ډیپارټمنټ په هغه باندې بدنامي کیږي چې د سکول یونیفارم یا چولې یا د سکول مونوګرام په لګیدل یا د کالج یونیفارم یا چولې ادا غوي لوګو په لګیدل وی او بيد هغه نه بعد په بازار سے وی یونیفارم ګرځي او پارک سے ګرځي یا د سی لاउड میوزیک لګول یا د سی د او چغو دی او لو فری حرکت کوي نو په دې سے موږ په دې باندې سټریکټ اکشن اخلو
دا به هم موږ اپریهند کوو، بیا به د دوی والدینو ته دا حواله کوو. نو دوی دپاره به ډېر د شرمندګي خبره وي چې کله د دوی والدینو ته موږ دا تانې نه حواله کوو. نو یو بچی چې کوم به هغه مور پلار سکول ته لېږلی، یا بیا هغه تانې نه اطلاع ورته راشي چې بچی درازه په تانې کې دی او هغه راشي، نو هغوی دپاره به څومره امبرسمنټ وي، څومره ډسرسپیکټ وي. تاسو وګورئ، هغه بیا راځي، هغه بیا خپل بچي اغزي نه کلکټ کوي. نو دا دا ښه خبره نه ده. نو دوی ته پکار دي چې دینه دې پاتې شي، او بیا چې کوم والدین دي او کوم ټیچرز دي، هغوی د هم په دې سي کردار ادا کړي. موږ هغوی ته هم ریکوېسټ کوو چې هغه دوم دوی ته ووایي چې دا ټایم دی، او دا ټایم باندې چھٹی کیږي، او دومره فاصله ده، او دومره ټایم چې به ته کور ته را رسیدلای. نو ان شاء الله په دې باندې به موږ یو افورټس کوو، افورټس مو روان کړو، او دا غیر ریزلټ به تاسو ویني شي. د سوات پښتنو مینا لا جواب، او د متحده عرب امارات دغه فندونه چې دي، هغوی په دې برداشت کوي چې ډی پی او سوات زموږ د بچو د پاره سټیکونه دي. ستاسو نه ډیمانډ داسې و چې هغه ډایرکټ تعلق د ډی سي سره و، دغه سوال نه د باندې څنګه ولګېدل؟ هغه خو د ډی پی او سره تعلق نه، خو به هر حال تاسو یې دي کې بزو چې دي ډی سي په نوټس کې راولم. نو دغه مینا، دغه جذبه، دا دومره کوېشن، دا په یو ښه طریقه اورېدل، دغه ټایم کې د باندې څنګه لګېدل؟ هغوی ټولې خبرې په موږ باندې ډېرې ښې ولګېدې. چې کومې پولیس سره ریلیټډ خبرې وې، هغه چې کوم په مائنرز باندې موږ پروهیبیشن اینڈ نان سپوکر پروټیکشن آرڈیننس 2002 هغه امپلیمنٹ کړی وی، هغه خبرې موږ سره ریلیټډ وې. هغې نه علاوه چې کومې فحاشي والې په میموری کارڈ سے یا په دا یو ایس بی سے یا په سیل فون سے چې کومې دا بےحدا پکچرز او دا فحاش ویڈیوز دا غور کوي، هغه شاپ کیپرز والے، هغه موږ سره ریلیټډ وې. هغې نه علاوه چې کوم چرته کرائم کریمینل سره ریلیٹڈ خبرې دا موږ سره وې. بیا چې کومې دوی دا صفائی والے او ڈسٹ بن والے او دا ٹی ایم اے سره ریلیٹڈ او ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سره چوکو په بارے سے او دا نالے په بارے سے خبرې وې، هغه موږ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ته ڈی سی صاحب موږ سره ګوټ په ګوټ ناستې، هغوی ته موږ کنوے کړې. هغوی چې کوم ہیڈ آف انسٹیٹیوشن دی، هغوی ته به هغوی کنوے کړی وي، او ان شاء الله یقین لرو چې په هغه باندې به هم هغه عمل کوي. او موږ خو چې بهر ناستې او که چا سره ریلیٹڈ خبره وي چې اور موږ پورې ورسی، نو دا په موږ باندې فرض دی چې بیا هغه موږ هغه خبره هغه چې کوم داغه ریئل سټیک ہولڈر دی، چې کوم ریسپانسیبل ډیپارټمنټس دی، هغه ته به موږ ډیفینیټلی ورته کنوے کوو. د سواد د پښتنو د پاره به ډی پی او شتو الله خان ګنڈاپور کله داسې یو کانفرنس ارنج کوي چې هغه د هغه زینا خپل سوال او جواب، خپل مسلې د یو فورم په ذریعه حل کړي، ولې چې مختلف سټیپونه تاسو واغستو، دا یو سټیپ هم دا غوړ له پوری ارمان نه دی، د دې د پوره کېدو لپاره به کله احکامات جاری شي؟ بالکل، د دې لپاره موږ هر ټیم تیار یو. بچا تاسو بهر لاړی، تاسو به موږ کنیکټ کړو، او د به غوښ سره موږ ته چمره لانګ ټایم خبرې وکړي، هغه تاسو ولې د یو یو کس سره فردر فردر موږ خبرې وکړي. تاسو خو بار بیکیو مین جای کوله، او زه په تشخل د سره لګیا و، مالک استنوم پکاره دی، پروتین کمی و، او خو تاسو خپل بار بیکیو مین جای کوله، سین په غاړه ولاړ وس، او ما ټول جوابونه ورکول چې دا ما ریسپانسیبিলিটি دا، هغه بچی دلته دی، هغه موږ د پاره التا هغه غټه کوي، او د زموږ فخر دی، موږ په هغه باندې فخر کوو. بیا د هغه چې کوم هغه زر مبادله دلته موږ ته راځي، هغه باندې موږ ملک ته رکی کوي، دا هغه چې کوم دلته خپل هغه فیوچر دی، دا هغه فیملیز دی، دا هغه چلډرن دی، دا هغه ریسپانسیبিলিটি از ا ډیسټریکټ پولیس افیسر په موږ باندې راځي. دا هغه د اخلاقو خیال ساتل، هغه کرایم نه بچ کول، هغوی ته پوره من ماحول ورکول، دا زموږ ریسپانسیبিলিটি ده. نو ډېرې ښې خبرې وشوې، زه خو هر ټایم اویلیبل یم جی، او چې کوم ټایم هم دا دغه جوړ شي، ان شاء الله تاسو سره به کوارډینیشن شي، ام الویز اویلیبل شي. 8000 پولیسو سره د شپې ملاقاتونه، دا غو سره لاس ملاوهل، دا غو دوک درد خپل ذهن ته چول، څنګه چې عوامو کې چې ده ستاسو نوم چې ده روخانه ده، دغه پولیس ډیپارټمنټ کې د 8000 پولیسو کې مینه محبت تاسو ته څه انفارمیشن راځي، څومره په غوی باندې اثر دی؟ پولیس ډیپارټمنټ از لایک ا فیملی، اوس موږ یو فیملی باندې دلته پاتې کیږو. بیا چې کوم دلته په سواد کې تاسو وګورئ، سواد ټول نه غټه فیملی ده، د کی پی چې کوم ډیسټریکټ سي وګورئ، چې څومره سترنت دلته ماته ملاو دی، او چې څومره کمان دلته دوی ماته را کړی دی، کمان وایز سواد از ا بیګیسټ ډیسټریکټ اف کی پی. نو دا نو ډیر غټ آنر دی، دا د زما کوشش چې چوپره پوره ځان ستړی کړی نه بچا، یو یو تو ورسم، کله یو سایډ واخلم، کله بل سایډ واخلم، او به ډیر خوشاله سم چې زه ګورم چې کله زه سرپرایز روان یم، یا گاډه مې بدل کړې وي، او په بل بیس کې ما او ال تو ګورم د ما یو کانسټیبل ولاړ یې سم جی ور سفای. نو دا سې د ټو پروټیکټ لایف اینڈ پراپرټیز اور بیسیک ریسپانسیبিলিটি اف الله، او دا ولاړ د سې پروټیکشن د پاره، او دا سې زیبانه ولاړ نو خامخا د زما زرو سې زور کوسمه،
د هغوی ته شاباش ورکړم، د هغوی د ډیوټي ستاینه وکړم، د هغوی سره هغه هم انکریج شي او زما زړه ته هم ډېر سکون ملاو شي. نو دا خو زموږ کار دی او دا موږ کوو. چې د ارشد خان او عدنان خان شفیع الله یوسفزی لفظ د باندې بد ولګېدو که نه، هغه یو په مینه قبول کړو. ډېر غټ آنر دی بھائی، ما دپاره باچا ډېر غټ آنر دی چې زه خو ګورم بھائی کاس په زه ګنډه پورې او چې دلته کوم سروسز پرووایډ کوم لګیا ما او سوات خلکو دومره مینه راکړه او ارشد خان او عدنان خان ما ته وویل چې شفیع الله یوسفزی نو آی فیل آنر. دا خو ما دپاره ډېر د پرایډ خبره ده چې دوی خپل قومیت سره زه مکس کړم. ډېر ما دپاره اعزاز دی چې زه ډېره خوشي محسوسوم. او ګنډه پور خو بس عدالتي کیس نه کوي. ما ګنډه پور فیملی او زما ټول قوم به په دې باندې خوشحاله وي چې زموږ یو ګنډه پور لاړې هلته او هغه یوسفزی خپل کړی. نو انشاءالله هغه به هم دا اعزاز خبره مني. چې ډی پی او صاحب اپ ډاون مونږ په دې باندې انټرویو هم کړی وستا په ژوند کې راغلی وستا ژوند کې مختلف مرحلې چې دي هغه ډېرې سختې سختې په نورو ډسټرکونو کې هم راغلي دي. دلته هم یو مرحله ټینیور چې د ستارو ګردش چې دی یو بل سره ملاپ نه کوو هغه ټینیور ډېر خراب تیرېدو. خو تا چې کله خبر شوې چې یاره متحد عرب امارات کې زما ویډیوګانې په لوی لوی سکرینونو خلک ګوري، د شپې ورته پښتانه ناسي، یو یو لفظ چې دی هغه ستا نوټ کوي، نو بیا درته څنګه ولګېده چې یاره دومره خلک په سوشل میډیا تا خوښوي هم؟ نو دې سره ګوري چې یو میسج موږ ته راشي، یو ځینې موږ ته اطلاع ملاو شي چې جی دغه سړي تاسو د کار ستاینه وکړه نو طاقت په خدای دی، هغې سره موږ طاقت زیاتېږي. جی بیا ابراد چې کوم سړی مسافر دی او هلته ناست دی او د هغه فیملی دلته ده، هغه د خپلې فیملی فکر کوي، هغوی موږ د ډیوټي ستاینه کوي، هغه موږ خبرې لایق کوي، هغه چې څنګه موږ دلته کار روان کړی دی. بیا هغوی نه ما ډېره باچا ګایډنس هم واخیستله چې ولې هغوی ته خدای ایکسپوزر ورکړی دی. هغه ابراد ناست دی او وړ دنیا ته ګوري، هغوی چې کومې ما سره هغه ایکسپیرینسز شیر کړي هغه ټول انشاءالله موږ اډاپټ کړي او تاسو ګورئ په هغې باندې به هم ریزلټ راځي او هغه به ګوري چې دا خبره ما کړې وه، دا ګایډنس ما ورکړې وه، موږ به اډاپټ کوو. دا خو موږ خو یو لرننګ فیس شي او هر ټایم هر چا نه زده کړه کوو. نو د بهر خلک چې کوم دي هغوی ته خو خدای ایکسپوجر ورکړی دی او دنیا ته ګوري، نو ډېره ښه خبره ده. زه هم بهر ملکو ته تللی یم، ما چې څه زده دي هغه هم زه دلته امپلیمنټ کوم. نو دا خبره ما دپاره ډېره اپریشیټیبل. اخرنی میسج دنالم چې منشیات د دغې مسافرو دپاره هم دردی سر دی، د دې ځای د خلکو دپاره هم دی. آیا شفیع الله ګنډاپور به د دغه خپل کمروان کار چې دی نه خو په شا کېږي نه، دا به سرته رسي چې څو پورې ژوند دی باچا دا مو کول دی، دغه مو ایمان دی او دا مو له تاسو سره لفظ دی. که ابراډ دی او که د سوات خلک دلته دی هغوی سره مو دا لفظ دی. انشاءالله چې نه به سیلر پرېږدو نه به سپلایر پرېږدو، ډیک به خود به خود ختم سی. موږ دا دومره ریهبیلیټیشن سینټر یې هغوی ویزیټ کړی، هغه ډېرې پخې طریقې باندې اسټیبلش دي، دی آر ډوئنګ اے گریٹ جاب. نو فائنل دا هغوی چې کوم لاجیکل اینڈ دی هغه ریهبیلیټیشن سینټر دی. هلته نه چې بیا دوی به طور انسان راوځي، نو بیا موږ نفرت جرم نه دی انسان نه دی، بیا موږ هم قبول کړو او دا کمیونٹی به تاسو ګورئ دا به پاک صاف وي انشاءالله. دلته به صرف اور صرف ٹورسٹ راځي، آب یو بهترین میسج دغ ضلع اخلي، او د موږ ډیوټي به صرف اور صرف ٹورسٹ فیسیلیٹیشن او ٹریفک مینجمنٹ وی، او انشاءالله دا سه ورځ نه وی یقین وکړي چې په هغه باندې زما اویرنس کمپین زما ایکشن او زه ټول افسرانو سره زما خبرې منشیات زما دا سه د زما موټو دی چې دا زه هیڅ چرې نه پرېږدم چې چوپړې بالکل ما زیرو ته نه دی راوستي. په دې باندې ما زیرو ټالرنس دی او چرته به هم انشاءالله د سواد کمیونټي هغه په دې باندې خرابولو ته زه هیڅ چرې نه پرېږدم. درنګ جهان مننه ډی پی او سواد شفیع الله خان ګنډاپور د دوبۍ د متحد د عرب امارات زمونږ د لس ورځو کم ویزټ چې په هغې کې د پښتنو د سره مینه او بیا د سره براه راست خبرې کول دا د هغې پښتنو دپاره هم د لوی اعزاز خبره وه او د دا سره پړه پورې مینه چې وه د هغې اثر هم دوی ته محسوس شو. د هغوی چې دی مختلف د منشیاتو یا د هغوی بچي چې دلته کم ژوند تېروي د هغې نه لرې ساتل دا د پولیسو هم ذمواري ده، خو دلته کې د لوکل اوسیدونکو هم ذمواري ده چې په خپله معاشره کې ښه کردار ولوبوي. د کیمرامین عزیز حسین سره سهیل باچا سوات.